بسم الله الرحمن الرحيم شروع قوم ده الله ده نوم تقدير بخون كي و مهربانه ده زيهم ستاسو رو ستاسو ملگره تنوير خان فريزا لگي دلي ده فون پا تويلت كي تاتا لگي دلي ده پا لاونج كي تاتا لگي دلي ده او دل تم لگي دلي ده انا دير خسته سروس ده جبو دير خوشحال شون ده سروس نا سوينين كول پا كي ده جيم پا كي ده آف سايد پا ده كي جيم پا كشتا ده او بس دا سرویسیز دی نو دا مونگا میٹرسی را گوختی دی دو میٹرسی دی آنو دو میٹرسی دی او دیل پارا چکم نینو سادر یو دیگا پی واچی یو دیگ بس بیاجم تو بیشی نگو در دیم دا زمونگا چکم نینو سویت دی زمونگا بیگ سویت دی تاسو ته باز سویمین کل اگر ویڈیو بزا تاسو تجگا خیما ای کتا جن سروی Toilet der ta khaymo sa? Paus razeh. Da chi kam nega nanu sink te. Ta ura shisha ki bala ta zakh kari gama. Au da sink te. Au da chi kam nanu soap ro te. Maia da rakkda de. Da nor chi kam nanu da ikhpal laga shubino prate di. Da chi kam nanu shampoo le. Da chi kam nanu bath gel le. Au da body lotion le. او دا چکم دے انتا لکی دے بند گا دا میرر دے میرر کی بہو گو رے او دلتا اس چکم دے رازہ دلتا کی دا چکم دے شاور لگی دلے دلتا بس دا دے نو دا خستہ شاور ملا دے نو دا ٹاول پکی پراتی دی خوش پی سلور ٹاول لی سوک تے شاور دا چکم دے نو ہنڈل لے گرب ہو با یخ ہو با سنگ وائی تاسو دا تاسو ته چې کوم نن اویلیبل وي بس ځای دی دلته چې کوم نن لګیج کې پدې شي دلته نو ته کو وک کول واړې ته وک کول شي ته کنه چینہ ڈیپارچر کو او اسلام آباد تا واپسی دا سلور رزی مونگا تیر اکڑے پا کراچائی کے او بس واپسی کو نو بس پی آئی اے فلائٹ تا انتظار دیں گیٹ کے گیٹ نمبر کمون گیٹ نمبر سکسٹین کے گیٹ نمبر سکسٹین کے انتظار دیں او بس روانگی کو بس دیر مزیدار ٹور ہو دیر خستہ ٹور ہو او تو مر سے ول والے مسٹر احمد نے ہمارا اردو کی خبر کال والے اردو میں کوئی بات کرنا چاہتے ہیں جو بھی بات کرنا چاہتے ہیں کرو محمد فاروق مسٹر اسد مسٹر ارسلان علی کہاں جا رہے ہو میں احمد خان مسٹر افیق اسلام آباد جا رہے ہیں کہاں آئے ہوئے تھے کراچی آئے تھے تو آپ نے آپ کو مزہ آیا کراچی میں آپ نے کیا کیا دیکھا کراچی میں بحریہ ٹاؤن اور کیا دیکھا سی ویو اور دو دریا اوکے اور قائد اعظم مزار مزار قائد اور کچھ دیکھا ڈولمن مول اوکے تو مزہ آیا انجوائے کیا دوبارہ آو گے کب آو گے دوبارہ پتہ نہیں ہے
مهر ډیر کولا ونه استه غره هغه غټ سيتي نه وره غره مهر وزارا دی اوس واپسی کوو د کراچۍ نه کراچۍ کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ ته یہ کہ روانی او دا زارا دا او عمر کم نے عمر کم نے دا عمر رے او آغا چی کم دن امیرٹس ایرلائن ولار لیں سوری سر یو انا گو سہار ناشتہ ڈیرا مزیدار ہے جمعہ ناشتہ اللہ سجدوں پر اللہ داغور خان لم ناستے ممبر سے وہ اور ہوں گا یا کراچی ایئرپورٹ کی گورا خط والا دے ایئر بلو تھا انتظار کے دے اور زو پی آئی اے تھا انتظار کے آنا مایا اور بس یہ ظاہر بشو دیتا میں کال کو میں چر تک یہ لگا سیم سیم ٹائم مارے تھا سوال تو سوکھ لگا صحیح دو بجولہ دو بجولہ دو بجولہ نمبر سنے دا ہو ظاہر ہے یہ ظاہر ہو رہا ہے ارے تالا بس اکرا جی سر ہمارے گاڑی کا روان دیا ہاں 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 بس ماں اکبر تو ویلی جگہ جب سامان گن میں سامان کے سامان صحیح ماں سر زی آواز ماں صحیح سنیش کے صحیح رہا کی آواز ہیں سامان کے سیجا سر ہر سامان انا بس کسی دغائی کا نا سو سیجتے سی ہوگا ہر سکی غزائی کے نرہ جی اگر کوئی گاڑی کے نرہ جی گا نا مال تک سامان دے تو مونگے تقریباً سب تینزا بکسون ہے وہ بکس ہے انا بس اکبر تم نو یار بل گاڑ سے لگے خدا خپل کے بے زای کو میں سے تو یہ بخشنے والے خاجی کو نہیں یار بے کو نہیں سوری مزیا کی واگ خپل مرګو ته دوا سلام هم زما طرف نه دوا سلام قبول کړي خوشاله اوسئ او بس زموږ چکر مولا و کراچۍ ته بس خان علم دا خو خان علم کراچۍ دراغه ورګه مونږ هم کراچۍ ورګه تنویر دین رال بس مونږ هم مزه وکړه تو خیر په جوادو جوادو هغه تن په هغه په کې اټن بس سمر جان غوړی تا په نوم په دوکړه بس ټول الله په مان سي خوشاله اوسئ او بس دواګانو کې میاسه کوي خان علم دی فلائٹ دی کے دے ایئر بلو کے دے اگر روان شو خان علم روان شو او دا زمون فلائٹ دے دا زمون فلائٹ دے دا دا خان علم دی فلائٹ دے بس بائی بائی کراچی بائی بائی کراچی وګوره دې دل له ته وایي چې پر ټانګه کې راغلی وګوره ها دا را دې چې څنګه نه نه راځي ته وایي چې په بس کې او اس په کې نيسته و ما What are you watching? What movie you will watch? کما مووی بو اچ کے وسا ہاں بیگ فوٹو سچتے ہیں نظر نو ایون اس کوئی بس دا سیدھا تو بوچ بس کے ناس ہو بس یا ٹرین کے ناس ہو بس دا اس پی ائی کے ناس ہو بس روان گیا اسلام آباد دا اسلام آباد کے زیادہ سا ٹائم تے رو جی ہاں بس بیا بابا پسی کو لوکل والا ہو بالکل ڈومیسٹک سہولت نشتے لگے معاشمان دوبارہ ہو بالکل سے سہولت پر جو بچتا تھا نا سر وہ ٹو ایئرز اولڈ ون ایئرز اولڈ کسان بالکل
हंगामी हालत में जहाज से बाहर निकलने के 8 रास्ते हैं, 2 जहाज के पिछले हिस्से में, 4 जहाज के दरमियानी हिस्से में और 2 जहाज के अगले हिस्से में वाके हैं। टेक ऑफ और लैंडिंग से कल खिड़की के पर्दे खोल लें। किसी भी हंगामी सूरत हाल में जब तक जहाज मुकम्मल तौर पर न रुक जाए, आप अपने जहाज से निकलने से कब हिफाजती बंद खोल लें। ऊंची और नोकदार एड़ी के जूते उतारें। 2 इन द रियर, 4 इन द सेंटर एंड 2 इन द फॉरवर्ड। प्लीज एंश्योर द विंडो शटर्स आर ओपन बिफोर टेक ऑफ एंड लैंडिंग। इन केस ऑफ इमरजेंसी लैंडिंग की पॉसिबल से पास इस्लामाबाद एयरपोर्ट की और बैगेज क्लेम का हुआ। जी जनाब, किधर जा रहे हैं? जी जनाब, उमेर चकम ने ट्रॉली नहीं मिले और बस के लिए तरवानी हूँ। बस ट्रिप पुश है कराची और मज़े थे नवागस्ते। उमेर उमेर मज़े थे नवागस्ते, इन्जॉय देखा सही था। بس بیا یخنی لرا لو گرمین لرا لو یخنی لا وکیو خانه لم را سره ده خانه لم تاسو سې کړه وختیما اور په جما السلام علیکم را خوشو ده خیره او بس خیر سره شکر ده الحمدلله اور سې ایر بلو کیو او زه پی ای ای کیو ما انو بس مزه وکړه دا وګوره په لار لار سفر وګوره یو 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 ایروپلین کې وځه بل ایروپلین کې الله او دل ته بیا یو ځای شو ګوره الحمدلله الحمدلله مزه وکړه باندې وکړه یار سفر ډیر خوند وکړه غپم په کې ولګې ده بس دا وګوره ایرپورټ کې دلته مو بس دل الته ایرپورټ کې وځای شو دلته ایرپورټ کې وځای شو ډیر مزه وکړه ها مزه وکړه بس په سیم ټایم باندې راځو کنه څه جگہ نه ونه کا تاسو یو هوټل کې کوس کړی وای کنه تاسو بسونو کې راوستئ نه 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 انا مون خو په بسونو کې راوځم چې کوشش مونږ خو بس تا اصل کې تاسو دغه مخ کې شه جس کنه تاسو مونږ جس تاسو نه مخ کې شه دغه مقاله کوم چې جس دار دي نو بس هغه ځای ومه ته تاسو دغه مقاله کوم ستنه پر نه لګیدل ها انا بس نو زبا یانو الله په امانه خوشاله اوسئ خوشاله اوسئ او دعاګان کوم مونږ میا ساتي او مونږ به میا ساتو او زمونږ دا بلاګ چې کوم نه دا سبسکرایب کوي او یو ور د خان له ما بالکل بالکل نه بالکل نه وای خان له ما دا وای دی باندې دا وای نه سبسکرایب کوي سبسکرایب